Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadarun dil ko hila da churo go jod wasi aw jwan bum pa khair piri. Sano hila da chi da la rab muli dali wi aw dir bandi qami dali banwi da chi mur chir ragli aw chir walad chak u barnama da chad wan darti bo no nakib khan ta shara glas wa ifta jira wal nakib khan khair wasi khushala wasi khudai jim pa khair dar muli walada khuno chir shasi da spin bol da kulus walida چې د کندهار په کڅی طرف کې پرته ده تقریبا ډیره تاریخي ولسوالي ده چې دلته هغه د ډیورنډ کرښې سرحد هم دلې موجود دي هغه سیمې ته به هم ورځو اوس موږ او تاسې د سپین بولدک ولسوالۍ په مرکزي برخه کې موقعیت لرو بالکل هغه مهم چوک دی دوستانو لکه څنګه چې کندهار ښار ته راداخلېږي شیدان چوک مو در سترګو کېږي او کله چې به بولدک ولسوالۍ ته راداخل شي نو همدغه چوک به مو تر سترګو شي دوستانو ان شاء الله د لی په شار کې ګرځو له خلکو سره له دغه شاریانو سره د بولدک ولسوالۍ د شاریانو سره دکاندارانو سره او که چیرې فرصت و دوستانو ان شاء الله دغه د ډیورنډ دغه پاکستان دروازې ته به هم وسو او هلته به هم څو خبرې اخرې د خلکو سره کوو د هغه ځای حالات به د تاسو سره شریکو دوستانو دا چې بولدک ولسوالۍ کې ماشاءالله خوندور باران هم ډېر ښایسته باران دی او بالکل ډېر ښایسته هوا ده نو لیدونکو له موږ سره مل پاتې سي ګرځو به د خلکو سره به خبرې هم کوو نو له موږ سره مل پاتې سي دوستانو راسره ملتیا وکړئ د خپرونې تر وروستۍ شیبو پورې انشاءالله د ښار ټولو له مکمل انځور به درخواست وکړو سلامونه ګرانو دوستانو په جهیله چې جوړه ورو بیس برنامه مو درته وخت څخه په خیر کتلې فنج درکړي فن مور څخه خسلی دا دی را ورسېدلو دلته یو شپاس دی ماشاءالله شراشم دی باندې کې نه پخی را وسو د سر بم یو څو خبرې وکړو د خپل د اشپزی په اړه به یو څه معلومات راکړي السلام علیکم صاحب راځه دوستان څنګه جوړ په خیر سوتی راته په خیر څنګه دی اجي صاحب کاروبار دې څنګه دی کاروبار خو شروانې شکر دی پیلاله شش ماشاءالله ډیر وخت به کیږي چې صاحب په دې پخلنځي باندې مصروفه مو د کیږي تقریبا چې په دې کار باندې مصروفه زه
زل اسکاله شپاره اسکاله کیږي اجي صاحب که په دې اړه باندې معلومات راکې دلته د کوم ځای څخه خلک راځي دا خو نو سرحدم دی د کوم ځای څخه دلته خلک راځي ستاسو خو پاره وړي چمن والا اگر زیات پکسی کندار سم راځي نو خو نو مسافر دی شاشه د چمن څخه د کندار شهر څخه خلک راځي شاشه ماشاءالله ډیر ډیر دا خپل د موقعیت پاړه کراته دا غستاس چې تاسو د لې موقعیت لري دا په سنه مې دېش د موقعیت کله له کوم ځای د کاروبار کو نه څنګه کوم سوال دې امن دی کاروبار ستاسو غونه د ډیر ولایتو د کاروبار ستاسو بس الله پاک دی برکات بخشه کی درواچی اجي صاحب که په دې اړه باندې راتو ویل د څو ډول خوړه تاسو بخوي بلاله لري دی جرګي دی نه ده دا شان دی خو ماشاءالله او دا خپل دا شی پاړ پیدا دی ماشاءالله شو تازه شان هم درته پراته دي چی چی شو راچې دا خپل پاړو دا ورګانو مرشه دا و تر بلو پړو دا دغه پړو نو مانچ تاسو یاد کړل دا تاسو د کوم ځای راځي تاسو درته راځي که تاسو بل ځای راځي یمن سره چرګ نه ټول د چمن سره راځي بیا تاسو دلې څه شان دی شوشه ډېر شه ماشاءالله ماشاءالله نو د ژوند یو خوږه خاطره به راته ووایه دا خو نو کاروبار دی خاطرې به په کښې کې راځي یو خوږه خاطره به دې راته ووایه د دغه ځای مې په شا ووایه خاطره یعنې نه لرې کاروبار دی خامخا یو ورځې ګراک راغلي د لې شیان خوړلي دغسې در څه تللي داسې یو خاطره به در باندې راغلي حاجي صاحب للي نیولي مې دي په دا منډۍ کښې شیان یې خوړلي بیا چې تللي بېرته دې نیولي دي نیولي نو بیا دې بیا دې څه کار جزا دې ورکړې ده څه کار دې بیا ورسره کاروبار دی یېره ډېره کښې راځي په دنیا کښې نو حاجي صاحب موږ هم راغلي ملګري و دوستان راسره دي د لې به د خیره سره ته خوراک راماده کوې شایسته خوراک به راماده کوې چې موږ یې موږ خور خوند یې وګورو د ستا د اشپزۍ خوند به م وګورو بار سور شکل نه لري سی نو ګرانو دوستانو له موږ سره مال پاتې سي راځي خوړه به م وخورو تاسو ته به یې تصویر هم درښکاره کړو تر څو خوند یې وګورو چې څنګه خوړه پخوي دیس پښتنه وکړه
بیا هم سلامونه ګرانو دوستانو، دا دی راغلو د لې دغه مونډیانو تر داخل سولو دلته راغلی یو. دا دغه ځای چې دی دغه مونډی چې ده د ټایپو مونډی په نامه باندې یادیږي. دلته یو ځوان ناست دی ماشاءالله، ښه تکړه ځوان دی. د ده سره به یو څو خبرې وکړو. ستړی مسې ورور؟ ستړی مسې. څنګه ښه یې؟ جوړه په خیره؟ خوشحاله اوسې. خیر اوسې. څنګه چې کارونه چې څنګه چې وروره؟ بس کارونه خو ګزاره کوي بالا، خو روان شتم روان روان دی. ها کارونه جی روان دی؟ شش ډیر ش ماشاءالله. دا خپل د کار پاره باندې لږ معلومات را کور ورڅ شي خرڅیل د څه شي موجود دلته خو چیزه شاو خو ګورم ماشاءالله ډیر شان پراته دی. ته که د جشانو پاره باندې لیدونکو ته معلومات ورکې څه شي دلته خرڅی د کوم ځای څخه راوړې؟ بالا خدا اگر زمان چتی دا دبی سرازی سر بخلاص و بالا در تا بادر لرازی دا بادر که دغستا کتنران سدا ماتیر شان شش. اور کټنران باندې بیا موږ د غسر اولو شش ماشاءالله. یعنی دا د دبي څخه راځي؟ چی شي په پکښ کې موجود دي؟ دا کټنران چې ما تیږي څه شي په پکښ موجود دي؟ په دې شان دا شان دي دا وګوره، دا رقم نو لو شان دي، دا ویلو سامان دي، دا کینو نه دي، دا صابنان دي، دا پرسونه دي، رقم سامان انتیک شان دي، ډول شان دي. شش ماشاءالله ډیر. خپل د ځان په اړه معلومات راک. خپل چیرې اوسېږې؟ کور دې دلې په بولدا کې دي که د بل ځای؟ یا زه چې یم زه چمن یم، موږ کور چې په چمن کې. ښه د چمن یې بیا راځي دلته خپل کاروبار مخته؟ ولې خپل کاروبار لا راځم، بس گزاره کېږي. ښه گزاره کېږي. ازه شکر دی. نو په دې اړه باندې راته وایه، سهار راځې ماښام ځې بېرته اوړې او که یا دلې اتاق لرې دلې اوسېږې؟ یا دل زه اوړو بېرته اوړو، 5 بجې شي سهار راته 5 بجې راځو برته مازګر 5 بجې برته اوړو چمن. ښه نو پر دغه بارډر باندې پر سرحد باندې به ډېر مشکلات درته پېښېږي؟ خامخا، کله راشي کله دغه یې کله مزه کله وي ولاړ سه. خپل افغان یې که د پاکستان یې؟ خپل افغان یې که د پاکستان یې؟ خو اوسېږي او بس د خپل افغان یې. خپل افغان یې. ښه ماشاءالله ډېر ښه. نو ډېره زیاته مننه ورور. مننه. الله خوشحاله اوسې.
ګرانو دوستانو لکه څنګه چې تاسو وینئ دا هم د بولدک ولسوالۍ لاره ده اوبه راغلی دي د زیاتو اورښتونو له امله پر سړک باندې اوبه راغلی دي رود راوښتی دي لکه څنګه چې تاسو وینئ خلک ټول انتظار دي لاره بنده ده د سړک پر هغه غاړه باندې خلک انتظار دي ټول موټران یې درولی دي او پر هغه غاړه باندې ټول خلک انتظار دي موټران یې درولی دي نو دوستانو د زیاتو اورښتونو له امله بیخي زیاتې اوبه راغلی دي تاسو دغه خلک وینئ خلک ټول دا دي ناست دي دلته ټول انتظار دي د سړک د لکېدو دپاره دا چې څه وخت به اوبه خلاصیږي څه وخت به لارې ایله کېږي زموږ سره د پای تر شیبه پورې ملتیا وکړئ انشاءالله هغه د پای تصویرونه به هم تاسو ته ښکاره بیا هم په خیر راسی دوستانو د سیلابونو انځور مو ولیدی تاسو ته منظور وشو دی نو دوستانو دا دی تقریبا د شپې لس بجې دی موږ هم د کندهار ښار میدان یوایي سړک سره موقعیت لرو دغه د جنرال رازیق جاده چې ورته وایي دلته موقعیت لرو نو دوستانو ډیر زیات یو برغلی وی سیلاب راغلی وو نو موږ هم ونه کولای سوای چې دغه ځای اخیری انځور تاسو ته ښکاره نو دوستانو دی هیله چې د خبرونې برنامې څخه مو خوند اخیستی وي تر بیا پورې چې موږ ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو ښې چارې ښه وخت د الله تعالی